السلام عليكم مدير وزير مياه زمان تليفون في مناطق نقصان یې کړی دی د روډ ته روډو د روډو ختمېدلو په بهرحال کې کار په مزه شروع دی چې کوم دی خورا ریکور شول د دې پول سره نږدې چې کوم دی یا چې کوم برونونه وشو په دې کلي باندې د هغې په وجه دې روډ ته ډېر زیات نقصان میلاو شوی دی حالانکه روډ مخکې نه ډېر ګاډ واډ و په دې کې چې کوم دی مویه د اپنی بددا په ډکون کړی و خو هر څه چې کوم دی بارون ختم کړی دي موبایل ګوري ویډیو موبایل باندې ټول ته سلامونه څوک چې لایک
ټوله ټوله کې دوزې ډېر خراب کړه لکه شیخو کال کو چې ورونه غورځېږي اور خانکري تر ورسېږي سکول ده پوسته که نه جلیلو جلیلو جلیل تو یو کاله کا جلیلو یا دغه دغه په نوم راغله کچا ته پاته نوی اوس ورته پاته ولګي ویلکم ټو زما کاله ګډی ګلا نفته او ګره یا به کې جو سود مس کې جلیل مس کې ټول مس کې سود په تین ګلی السلام علیکم آی اوکی نور څنګه حاله کا جیدو یا کنه بس ولاشې څه پوزیشن ده ته پوز می دغه نه وکړ چې مله د پمنډو ټټو کې ګرځي غریب نه مو یو ځل کې پروګرام دا ډاک په ډیم کې ها ها حال د پروګرام باندې کیو نه پاتې ګوري کاسه نو موجوده ټیم کې د ګوري 10 12 کسان دي نه د مو موبایل کې د شانه سړي انټرنیټ دې ته کوم چې ما وې سم کارت ولې اور ټیلی نه پټی نو سټاک ا تی موره نو ځل کې کنه ته لایف کې سوي نیګه بس کړی دا ډیر عمله را پریوتی دا ای دوبه ولا انګلند ولا اشا دی مو سره غلا کړی چې شاله چا چا غریب وره ها او ډیر غری دی بس موسم مور ته خدای شکر دا مله خسته موسم دی خو دا بارونو نه دی بوجوی نو بس نه نو بګی بارون و شو شو زبردست الکه عمران خان خو دی پرایم منسٹر شو ها ماشاالله مبارک 176 وټونه یو خو 176 Imran Khan is is now elected prime minister of the great Pakistan sidhi laga timur assalam alaikum timur halaga ash mubarak shara ga imran khan pm ko o pade ba halaga na mubarak shara ban ka gele nikar o to so da mubarak ila de sheikh tam mer ge sheikh mubarak shara imran khan wazir azam sho to to koi dasi o wale laga tirpur mulya jo sara ho si o sat mi live video ki si o sat na ko o imran khan po sho zide khoshali ma خوشحالی زړه نه بالکل وای چې عمران خان زنده عمران خان زنده بچی ګیس وای چې دی عمران خان زنده بچی ګیس ارزون کې پټرول ارزون کې چې ګوډی چلو به وای لکه کدی رپ کې شو به اوسې په شاو ګوډی دی منډو نه ته الله شکانا تمه باندې سوال ویل چې اول څه خبره خاطر نه عمران خان زنده بچی پی ٹی آی زنده باد وای بګی اجازات غواړو الله حافظ الله پامو